دوستانو تاسو ته معلومه ده چې د سمندر اصل بادشاه کم زناور دی؟ کیدای شي ستاسو په ذهن کې شارک راشي، ځکه چې موږ ټول عمر همدا وریدلی دي چې شارک تر ټولو خطرناک دی. خو حقیقت بل څه دی. دا شارک نه دی، بلکې داسې یو طاقتور شکاری دی چې حتی شارک هم تیریږي. او دوستانو کله چې هغه راښکاره شي، د سمندر لوی زناور هم تختی، ځکه چې هغه صرف شکار نه کوي بلکې حکومت کوي. هغه دی د سمندر اصل بادشاه. ناظرینو، شیر ته د جنگل بادشاه ویل کیږي او موږ دا خبره د ماشومتوب نه اورو. د هغې आवाज او دهشت هغه په وچ زمکې تر ټولو طاقتور شکاری جوړوي. خو حقیقت همیشه داسې نه وي لکه څنګه چې موږ سوچ کوو. کله چې شیر یوازې شي، د لکړبګو یو ډغه هم هغه ماتوالی شي. همدارنګه عقاب ته د آسمان بادشاه وایي، خو د شپې یو اولو هم هغه بېوسه کولی شي. نو طاقت صرف په ځمکه او هوا کې نه دی، بلکې په سمندر کې هم د طاقت جنگ جاری دی. اصلي خطره خو د سمندر په ګیرای کې پټه ده. هلته یو داسې شکاري شته چې نوم یې اورکا دی. کلر ویل، تور او سپین، لوی، خطرناک او بېرحمه. دا د سمندر رښتینی بادشاهان دي. اورکا صرف زورور نه دي، بلکې ډیر هوښیار هم دي. دوی د لیوانو په شان په ډلو کې شکار کوي، پلان جوړوي، یو بل سره اشارې کوي او بیا حمله کوي. کله چې دوی حرکت وکي، نو شکار ته د تښتې هیڅ موقع نه میلاویږي. خلک وایي شارک د سمندر تر ټولو خطرناک شکاری دی، خاص کر ګریټ وایټ شارک. خو حقیقت دا دی چې شارک هم د اورکا نه تیریږي. هو، هماغه شارک چې ټول سمندر تیریږي، هغه خپله د اورکا نه تختی کوي. اورکا پوهیږي چې شارک به څنګه وجني. دوی زور استعمال نه کوي، عقل استعمالوي. یو ځای شارک ګیره کی او هغه سمدستی ټونیک اموبیلیټي ته ځي، بدن یې مفلوج شي، هیڅ حرکت نشي کولی. او بیا اورکا په آرام سره خپل شکار ختم کوي. فکر وکړه که چې شارک هم بېوسه شي، نو بیا په سمندر کې به څوک خوندي وي. دا د اورکا رښتینی قصه. د سمندر تر ټولو هوښیار، تر ټولو بېرحمه او تر ټولو خطرناک شکاری. او کله چې اورکا په شارک حمله وکړي، هغه زور سره ټکر ورکی او سمدستی په اوبو کې چپه کوي چې بس شارک الټه شي نو هر څه ختم شي، ځکه هغه ټونیک اموبیلیټي ته ځي او بدن یې بالکل مفلوج شي، نه حرکت کولی شي او نه تېشته. او بیا اورکا په ډیر آرام سره خپل شکار ختم کوي. دا د اورکا د ذهانت ښکاره ثبوت دی، ځکه دوی د هر شکار کمزوري ښه پیژني او هماغه ځای حمله کوي. ناظرینو، کله چې خبره د وړو مچو شي، نو اورکا بیا هم یو حیرانونکې طریقه استعمال کوي. دوی د میان شاوخوا چکر وهي او د سا له لارې بلبلې جوړوي. دا بلبلې په اوبو کې یو دیوال یا جال په شان جوړ شي او میان وتیریږي. بیا ټول میان په یو ځای راټول شي او یو ټینګ بال جوړ کړي. همدا وخت اورکا خپله لویه لکي په زور سره وهي، اوبو کې زور پیدا شي او میان بېهوش شي. او بیا دا شکاریان ډیر په آسانۍ سره دا ټول یې ونی. دا هر څه دا ثابتوي چې اورکا هر حالت او هر شکار د پاره له مخکې پلان کوي. خو د دوی اصل طاقت او بېرحمي هغه وخت ښکاره شي کله چې دوی د خپل نه څو چنده لوی حیوان یعنی ویل شکار کوي. ویل شکار کول آسان کار نه دی، خو اورکا د پاره ناممکن هم نه دی. کله چې دوی د یوې لوی ویل حتی بلو ویل پسې شي، نو سمدستی یې نه وجني. دوی یې ستړیږي، رو یې کمزوریږي. دا یو صبر آزمخت او ډیر ظالمانه عمل وي. د اورکا ټول ګروپ ویل نه چاپیری شي، ځینې یې لکي وهي چې رفتار یې کم شي، ځینې یې په نیس او پنکو حملې کوي او ځینې یې پیخیږي او اوبو کې ډوبوي. د ویل یو غټ حیوان دی، نو د سا اخیستلو دپاره بهر سطحې ته راځي او اورکا همدا کمزوري ښه پیژني. دوی په مسلسل ټول د هغې مخه نیسي، نه یې پرېږدي چې پورته راشي او سا ونخلي. دا ظلم کله کله ساتلونو پورې روان وي. تصور وکړه لکه دسګنې لیوانو یا سپي یو لوی حیوان نه یوازې وهي، بلکې سا هم اخیستله ته یې نه پرېږدي. آخره کار ویل ستړي شي، طاقت یې ختم شي، اکسیجن کم شي، یا ډوب شي یا مړه شي. او دوستانو، د دې شکار نه وروسته چې څه کیږي، هغه لا نور هم حیرانونکي او لږ غمزین وي. دومره لوی شکار او دومره زیاته مهنت نه وروسته هم اورکا ټول ویل نه خوري. دوی ډیر چوزي وي او یوازې غوره برخه انتخاب کوي. اکثر وخت د هغې جبا او شونډې خوري، ځکه همدلته تر ټولو زیات پروټین او چکنایي وي چې د دوی انرژي پوره کوي. نور درون بدن همداسې پرېږدي چې د سمندر تل ته لاړ شي. او د نورو سمندري حیواناتو خورا یا د شارک سره هم لیدلی شوې ده. اورکا چې شارک ووجني، نو اکثر یوازې د هغه جگر یعنی لیور راباسي او خوري، ځکه د شارک په جگر کې خاص تیل او ویټامینز وي چې اورکا ته ډیر ګټول وي. یعنی د دوی فطرت داسې دی چې همیشه بهترین غذا انتخابوي، حتی که د هغې دپاره ټوله لوی شکار هم ولې نه مړه کړي. خو ټولو نه آسان او خوښ شکاري د ویل بچي دي،
ګری ویل او هم بیک ویل اکثر د خپلو بچو سره اوږدې سفرونه کوي او اورکا د دوی لارو کې پټ شي او انتظار کوي. د یوې مور دپاره د خپل بچي ساتل د ژوند تر ټولو سخت امتحان وي. ویل مور خپل بچی کله په نس پورته کړي کله یې د خپلو پنکو لاندې پټ کړي یوازې دې دپاره چې اورکا ورته ونه رسیږي. خو اورکا ګروپ ډیر چالاک وي. دوی د مور چاپیره چکر وهي، شور جوړوي، اوبې ګډوډ ګډوي او کوشش کوي چې مور او بچی جدا کړي او چې لږ هم له مور نه لرې شي نو سمدستي یې محاصره کوي او د اوبو لاندې یې ډوباوي. دا منظر د سمندر د دنیا د ترخو او دردناکونو حقیقتونو نه یو دی. خو دلته یوه ډیره عجیبه او زړې پوره واقعه هم شته چې ساینسدانانو ریکارډ کړې ده. یو ځل ویدلی خل چې د اورکا یو ګروپ د ګری ویل د یوې بچی حمله کړې وه. بچی مړ شوی وه خو اورکا لا نشوه وخوړلی ځکه چې ناڅاپه دوی لوی هم بیک ویل هلته راغلی. هغوی راغلی او اورکا وشړل او د هغه مړه بچی تر څنګ ولاړې شوې لکه ساتونکي. دا خبره ډیره حیرانونکی وه ځکه هغه بچی د دوی خپل نسل هم نه وه. د ساینسدانانو وینا د همپ بیک ویل دا کار شاید یو فطري رد عمل وي ځکه دوی خپله هم اکثر د اورکا حملو شکار کیږي او خپل بچی نه لاس ورکوي. نو امکان لري چې دوی هر هغه ځای ته ورمنډیږي چرته چې اورکا شکار کوي که شکار د هر نسل وي یعنی بلا د کومې شخصي فایدې یوازې د بل د بچکونه له دپاره. دا عمل ته د سمندر د دنیا کې یو ډول مدد یا هم همدردي ویلی شو چرته چې یو حیوان د بل دپاره ولاړ شي. دوستانو تر اوس مونږ ویدل چې اورکا تقریبا د سمندر د په هر حیوان باندې غالب دی. حتی بلو ویل چې د دنیا تر ټولو لوی حیوان دی او وزن یې 190 ټنه ته رسیږي هغه هم د اورکا مخې ته بېوسه کیږي. خو سوال دا دی آیا داسې څوک شته چې اورکا هم ترې ویریږي؟ جواب دی هو او هغه دی سپرم ویل. دا د ویل یو خاص ډول دی چې د خپل لوی سر او خطرناکو غاغونو له وجه پیژندلی کیږي. اورکا اکثر د ماده سپرم ویل او د هغوی بچو حمله کوي خو دا شکار دومره آسان نه وي ځکه د سپرم ویل دفاعي نظام ډیر مضبوط وي. کله چې خطر محسوس کوي نو ټولې بالغه مادې یو ګوړ دایره جوړه کړي بچی یې په منځ کې وي او لکي یې باهر خواته وي. دې په مارګریټ فارمیشن ویلې کیږي او د دوی لکي یوه خطرناکه وسله ده. د یوې سپرم ویل د لکي یو وار دومره زورور وي چې د اورکا هډکونې ماتولی شي یا هغه هوا ته غورځوي. هو اورکا بیا هم د خپلې هوښیاري او صبر نه کار اخلي او کله کله دا دفاع ماتوي هم خو دا جګړه د دوی دپاره ډیره خطرناکه تمامیږي. په حقیقت سپرم ویل د سمندر هغه یوازې دیو دی چې اورکا ته سترګې په سترګې ولاړ وي او اکثر وخت اورکا هم دارې نه لاره بدلوي. نو دوستانو دا وه د سمندر د تر ټولو خطرناک شکاري اورکا رښتنی قصه. که ویډیو مو خوښه شوي او څه نوې خبره مو زده کړي نو مهرباني کړئ یو لایک او یو شیر ضرور وکړئ. انشاءالله ډیر زر به بیا ستاسو دپاره نوې او لا دلچسپه ویډیو راوړو. تر هغه وخته پورې خپل خیال ساتئ او الله مو نگهبان.